بسم الله الرحمن الرحیم. د ورډ پروګرام د نن ورځې درس. تېره ورځ مو پر ټیبل سره خبرې کړې وې. نن ورځ کله چې تاسو یو ټیبل واخلئ، د ټیبل تر څنګ د ټیبل ټولز په نامه دوه دانې ټابس خلاصېږي. پر دو غږېږو. لومړی ډیزاین ده. د ډیزاین په مرسته ټیبل سټایل تاسو کولی شئ دې ټیبل ته یو سټایل ورکړئ. دلته چې ستاسو هر سټایل خوښي کولی شي هماغه سټایل دې ټیبل ته ورکړي. زه راځم داسې کې یو سټایل ورته ما ورکړي، هماغه سټایل ټیبل واخیست او یو ډیزایندار ټیبل یې موږ ته راکړه. ټیبل سټایل اپشن دې ځای کې څه ټیک مارک دي. لومړی دی هیډر رو. که چېرې ته د هیډر رو څخه ټیک مارک لري کې دغه د لومړنی رو ته ویل کېږي هیډر رو، چې پر ده کې عنوانونه لیکل کېږي. هغه به خاص ډیزاین یا جلا ډیزاین د دې نورو ونه لري. که ټیک مارک ولګي خاص ډیزاین به ولري. فرست کالم لومړنی کالم غواړي دا د دې نورو څخه خاص ډیزاین ولري، ټیک مارک ولګوه. که چېرې د لري کې ټیک مارک بیا به خاص ډیزاین نه لري. ټوټل رو اخرنی رو ته ټوټل رو ویل کېږي، چې په کوم کې د ټیبل نتیجه راوځي. غواړي دا خاص ډیزاین ولري ولګوه ورته ټیک مارک. که چېرې نه غواړي لري که ترې ټیک مارک. بینډډ رو داسې کې تاسو وګورئ یو رو یو شانتي ډیزاین لري، بل رو بل شانتي ډیزاین لري. که چېرې دا کار ستا نه په کار لري که ترې ټیک مارک ټول به ساده شي. که چېرې دې په کار یې ولګوه ټیک مارک ورته. لاست کالم غواړي اخر کالم جلا ډیزاین ولري. بینډډ کالم غواړي یو کالم یو شانتي او بل کالم بل شانتي ډیزاین ولري. ټیک مارک ولګوه، بیرته ټیک مارک لري که ساده مسله. بیرته راځم داسې کې یو ساده ډیزاین ورته اخلم. د شیډینګ په مرسته سره کولی شو یوې خانې ته یا دوو خانو ته یا هم څو خانو ته موږ تاسو یو رنګ ورکړو. هر خانه کې ته درېږه یا هم څو خانې تاسو انتخاب کړئ، هغو ته یو خاص رنګ ورته ورکولی شي. یو ډیزاین هم ده او کولی شي یو خانه چې له نورو جلا او خاصه اوسي هغه په نښه کړي. بارډر سټایل دغه بارډر چې کوم تاسو ګورئ دغه کرښې چې دي دو ته کولی شئ یو خاص ډیزاین یو خاص شکل ورته ورکئ. داسې کې راشئ څه ډول ډیزاین دې پکار ده. مثال پر توګه دا یو مې پکار ده. د دې ډبل والی یا ډیزاین څومره اوسي دغه ډیزاین دې اوسي، ډبل والی دې هم مثلا دومره اوسي او رنګ دې څه ډول اوسي. رنګ دې مثال پر توګه داسې اوسي. اوس یو پنسل یا هم یو توش در سره را پیدا شو چې پر هر بارډر تا کش کو هغه بارډر ډایرکټ هماغه ډیزاین اخلي. چې پر هر بارډر دې کش کو هماغه بارډر هماغه ډیزاین اخلي. چې پر هر بارډر دې کش کو هماغه بارډر هماغه ډیزاین اخلي. که چېرې ته وغواړې چې ټول بارډر پر یوه ځل سره هماغه ډیزاین واخلي نو بیا راشه بارډرس ته او دلته ورله ووایي چې آل بارډرس. لومړی ټیبل انتخاب بعد له ده څخه ورته وایي چې آل بارډر اټومیټیکلي ټولو هماغه ډیزاین واخیسته. بیرته راځم یو ساده ډیزاین ورته ما خوښ کړو، ساده ډیزاین مې ورته ترتیب کړ. ساده ډیزاین مې واخیسته ورته. ورپسې کمانډ موږ لرو بارډرز په نامه سره. دغه بارډرز موږ په هوم ټاب کې پرېښو. ویلي مو چې د ټیبل موضوع ده پر ټیبل کې پرې غږېږي. اوس پرې خبرې کوو. ټیبل مې واخیسته. د بارډرز دنده دا ده پر کوم ساحه کې چې ټیبل بارډر ولري له هغه ځای بارډر لرې کوي او چېرته چې بارډر ونه اوسي هغه ځای کې درته بارډر را پیدا کوي. داسې انتخابوم. دې ځای کې راځم ورته یم چې باټم بارډر. تاسو ګورئ لاندې بارډر یې لرې کړو. ما ویلې چې چېرته بارډر نه وي هلته بارډر جوړئ او چې چېرته بارډر ای له هغه ځای بارډر لرې کوي. ګوره باټم بارډر فعاله ده. ته به ورته موضوع یې څه دا غیر فعال کېږي. اخرنی بارډر یې لرې کړه. تاسو وګورئ اخر بارډر نشته. ټاپ بارډر پورته بارډر دې لرې شي، لیفټ بارډر دې لرې شي، رایټ دې لرې شي. نو بارډر بیخي دې بارډر نه نو بارډر ما واخیسته. تاسو وګورئ ټیبل شته، خانې شته، خو یوازې هغه کرښې ورکې شوې. نور ټیبل پر خپل ځای سره شتون لري. هر سل هر کالم پر خپل ځای سره شتون لري، یوازې خانې ورکې شوې. بیرته راځم ټیبل ما انتخاب کړ. ویم چې آل بارډر ټول دې اوسي. آوټ سایډ بیروني دې اوسي، داخل دې نه اوسي. انسایډ داخل دې اوسي، بیرون دې نه اوسي. هاریزنټل افقي ډول دې اوسي، عمودي ډول دې اوسي. هر یو چې دې خوښي استفاده ترې کوی شي. بیرته مې آل بارډر واخیست. که چېرې تاسو وغواړئ پر یوه خانه کې کراس راولئ نو راځئ لومړی دا واخلئ ورپسې دا یو واخلئ نو پر یوې خانه کې کراس پر دې رقم سره راتلی شي. بیرته راځم دا لرې کوم. بل کمانډ لرو د هاریزنټل لاین پر نامه سره. یو افقي خط راوستل غواړي په دې ترتیب سره
په ډیری ځایونو کې استفاده کیږي که چېرې مو خوښي راشئ بارډر ته ورله ووایئ چې هارزنټلي لاین اټومیټیکلی به راشي د بلې طریقې هم راوستلی شي په دې ترتیب سره چې درې ځلې منفي یا له دریو ځلو ډېر منفي بټن ووهئ انټر یې کوئ یو هارزنټل لاین راځي درې ځلې هشت یا د دریو ځلو ډېر هشت بټن ووهئ هارزنټل لاین درته راځي درې ځلې مساوي یا له دریو ځلو ډېر ووهئ انټر یې کوئ هارزنټل لاین راځي درې ځلې یا له دریو ځلو ډېر سټار ووهئ انټر یې کوئ هارزنټلي لاین درته په دې ترتیب سره راځي بیرته انتخاب کوم بک سپیس ختم مې کړو ښه ورپسې د ډرا ټیبل پر نامه کمانډ لرو چې ډرا ټیبل مو په ټیبل کې لوست او چې پنسل درکوي او ته به یې په خپله رسمې ورپسې ویو ګریډ لاین ده ویو ګریډ لاین دنده دا ده ټیبل ما واخیسته او دلته ما ورته وویلي چې نو بارډر زما هیڅ بارډر نه ده پکار بارډر مې ختم کړو مګر ټیبل خو لا شته اوس ما له هیڅ معلومات نه کیږي کالم چېرته ده رو چېرته ده سیل چېرته دی زه ورته وایم ته ما تاسې یو نقطه نقطه کېږده تر څو ما ته معلومات وشي چې چېرته کالم ده چېرته رو ده نو یو ګریډ لاین څخه استفاده کوی شي ټیک مارک راغلی خانې خانې تاسو ته ښایي چې دې ځای کې خانه ده دلته سل دی دا رو ده دا کالم دغه په پرنټ کې نه راځي نن پرنټیبل کرکټر دی زه به دې ځای کې یو څه لیکل وکړم یا حتی بیخي لیکلو له ضرورت هم نشته اوس زه ځم پرنټ ته تاسو به وګورئ چې د ده بارډر هېڅ نشته په پرنټ کې نه راځي یوازې دلته درله ښایي چېرته دی کالم دی چېرته دی رو ده بیرته راځم دا انتخابوم او ورته وایم چې آل بارډر یا ویو ګریډ لاین غیر فعال ټول بارډر مې واخیست دا و ډیزاین ټاپ ورپسې د بارډر پینټر پر نامه کمانډ لرو چې ډېره ساده خبره ده او تاسو ورسره اشنا یاستئ هماغه د فارمټ پینټر دنده لري فارمټ پینټر څه کولی یوازې ډیزاین نه اخیسته په بل ځای اپلای کوو بارډر پینټر د یو بارډر نه ډیزاین نه په بل بارډر یې اپلای کوي پوښتنه لرئ تر دې ځي ډېر ښه لیاوټ ته راورسېدو په لیاوټ کې لومړی دی سلیکټ پر یوې خانه کې ولاړ سلیکټ سل یو خانه انتخابې سلیکټ کالم یو مکمل کالم غواړي انتخاب کې که نه سلیکټ رو یو مکمل رو انتخابې که نه سلیکټ ټیبل مکمل ټیبل انتخابې چارې او د خوښې استفاده ترې کوي چې اسانه طریقه یې دا ده که چېرې ته رو انتخابې دغې سایې ته موضوع ایسه کلیک وکړه رو انتخابېږي که چېرې ته کالم انتخاب کول غواړې دغې سایې ته موضوع ایسه هر کالم چې انتخابې انتخاب کولی شي او که ټیبل انتخابې نو بیا په دې بټن سره کلیک ویو ګریډ لاین پر د سره خبرې وکړلې انشاءالله چې کوم مسله به نه اوسي پراپرټي باندې نه غږېږو په ډرا ټیبل کې هم تاسو له پنسل درکوي چې واخلو په خپله یې رسم کړه او اریزر یې بیرته پنسل پاک ده دی ټیبل او دی هم پنسل پاک په دې ترتیب سره بیرته راوځو دا غیر فعال کوو د ډیلیټ په مرسته بیا تاسو کولی شئ چې یوه کالم یا هم یو رو بلکل د 100% ډیلیټ کړئ زه دا ډاکومنټ کلوز کوم نوی ډاکومنټ ما واخیسته او په دې ځای کې زه یو ټیبل اخلم په دې ترتیب سره دې ځای کې لیکم چې شمېره مې لیکل نیم لیکم فادر نیم لیکم کلاس یا دلته مې ولیکل چې ادرس او دلته لیکم کلاس اوله شمېره دومه شمېره درېیمه او څلورمه یو نفر نوم مې ولیکل چې خان د پلار نوم یې ولی دی ادرس یې کابل او دا په اتم صنف کې بل نفر لیکمه چې دا جان نومیږي د پلار نوم علي دی دا پر خوست کې اوسیږي او دا په اوم صنف کې دی په دې ترتیب سره مې یو ټیبل جوړ کړ د ډیلیټ په مرسته یو خانه یو کالم یا یو مکمل رو ډیلیټ کولی شي دلته زه ولاړ یم مثال په توګه دا خان غواړم بلکل له منځه ویسم ډیلیټ یې کړم ورته وایم چې ډیلیټ رو مکمل رو به راته ډیلیټ کړي کنټرول زیډ که چېرې ووایم چې زه غواړم دغه د ادرس مکمل کالم ډیلیټ کړم ډیلیټ کالم مکمل کالم یې راته ډیلیټ کړه کنټرول زیډ او که چېرې ووایم چې پوره ټیبل راته ډیلیټ کړه ډیلیټ ټیبل مکمل ټیبل به ډیلیټ شي او که چېرې ته وایې چې نه یوازې یوه خانه راته ډیلیټ کړه د خان نو بیا راشه ولې وایي چې ډیلیټ سیل اوس ډیلیټ سیل کې تا ته وایي چې ته دا د خان خانه ډیلیټ کړې د خان خانې په ځای د ولی خانه دلته راشي شفټ سیل لیفټ دا د ولی خانه راشي د خان ځای ونیسي او که نه جان خانه راشي د خان ځای ونیسي زه ورته یم ولی دې راشي چپ طرف خانه دی ښی طرف ته راشي تاسو وګورئ هغه طرف خانه دلته راغله او که چېرې زه راشم ورته یم چې شفټ سیل اپ دغه لاندنۍ خانه دې پورته راشي د هغه خان کوم خانه چې موږ ډیلیټ کړې د هغه ځای دې ونیسي شفټ سیل اپ اوکې هغه پورته لاړ کنټرول سیټ
او که نه چارې غواړې مکمل کالم ډیلیټ کړي یا یو مکمل رو ډیلیټ کول غواړې دا ډیلیټ که چارې اضافه کوې نو بیا هم تاسو کولی شئ د انزرټ اباف مثال ورته وکړه د جان او د خان ترمنځ زه غواړم یو رو اضافه ولرم انزرټ اباف رو یې راته اضافه راکړل زه غواړم د دوو او د دریو تر مابین یو اضافه رو ولرم انزرټ بیلو اضافه رو یې راته راکړل زه غواړم د شمیرې او د نوم تر مابین یو اضافه کالم ولرم په هغې کې آی ډي نمبر ولیکم ورته یم چې انزرټ لیفټ یو کالم یې راته اضافه راکړه زه غواړم د ادرس او د فادر نیم ترمنځ کالم ولرم تر څو هغه کې د نیکه نوم ولیکم انزرټ رایټ نو د دې په مرسته تاسو کولی شئ چې اضافه یې کړئ د ډیلیشن او د انزرشن اسانه طریقه دا ده د یو کالم د یو رو د ډیلیټ کولو او د اضافه کولو اسانه طریقه دا ده که چیرې ډیلیټ کې انتخاب بک سپیس ډیلیټ شو انتخاب بک سپیس ډیلیټ شو رو ډیلیټ کې انتخاب کا بک سپیس له منځه لاړه انتخاب کا بک سپیس له منځه لاړه که چیرې اضافه کې دغې ساحو ته موز ویسه تاسو وګورئ د پلس نښان را پیدا کیږي کلیک وکړئ یو رو اضافه کیږي هر چېرته چې د خوښې کلیک کوه دې ځای کې رو اضافه کیږي که کالم اضافه کول غواړې دغې ساحې ته موز وړه نو یو کالم به اضافه کیږي ورپسې د مرج سیل پر نامه سره کمانډ لرو دا ټیبل ما واخیسته ډیلیټ مې کړه او راځم دې ځای کې زه بل ټیبل اخلم د مرج سیل په مرسته سره زه کولی شم چې څو خانو څخه زه یوه خانه جوړه کړم زه غواړم دغلته له دغې دریو خانو یوه خانه جوړه کړم یا له دغه څلورو خانو څخه چې په دې کې زه د ټیبل عنوان ولیکم نو راځم ورته یم چې مرج سیل له ټولو یو خانه جوړه کړه د ټولو نه یې راته یوه خانه جوړه کړه دا اوس یوه خانه ده د ده په مرسته بیرته کولی شي یو لویه خانه یا یوه خانه په څو برخو وویشي دغه خانه ده په دې کې ته څو کالمه غواړې زه ورته یم 3 کالمه راته جوړ کړه او څو روګانې غواړې ویم یم د یوه رو بس ده دا زه وکې کوم 3 کالم او یو رو راته بیرته جوړ کړه لویې خانې راته وړې خانې جوړې کړې سپلټ ټیبل په مرسته هم ته کولی شي ټیبل په څو برخو سره وویشي دا جلا ټیبل او دا هم جلا ټیبل کنټرول زیډ AutoFit کله چې تاسو ځئ انزرټ ته او پر انزرټ کې تاسو یو ټیبل اخلی دې ځای کې تا ته وایي څه ډول ټیبل دی پکار ده فکس کالم ویت دی پکار ده AutoFit to content AutoFit to content څه معنا لري د لیکنې په اندازه AutoFit فکس کالم ویت کې دلته ته د کالم پراخوالی ورته انتخابوي شي او AutoFit to window د وینډو مطابق که یو کالم یو که دوی له ده سایې تر ده سایې به مکمل صفحه نیسي ویده کېږئ ما نو که چېرې ته ټیبل واخلې وروسته هم تا ته موقع درکوي چې دا ټیبل څه ډول اوسي AutoFit to content AutoFit to window که نه فکس کالم ویت هر یو د خوښې واخله استفاده ترې وکړي داسې کې هم تاسو ته وایي د رو پراخوالی یا ارتفاع یا د کالم پراخوالی عرضې څومره اوسي کولی شي له دې ځای ته انتخاب کړي او بله طریقه یې دا ده چې دغې سایې ته موز راولئ کله چې موز خپل شکل تغییر کړو داسې راکش کړئ په دې ترتیب سره داسې راکش کوئ ډسټریبیوټ رو ډسټریبیوټ کالم زه به راشم دې ځای کې یوه رو مې غټ کړه دغه بل رو هم زه غټوم او دا بل رو هم ما غټه کړه دې ځای کې دا یوه کالم به زه وړوکی کړم دا کالم مې هم وړوکی کړم تاسو اوس وګورئ ځینې روګانې غټ دي ځینې واړه دي ځینې کالمونه پراخه دي ځینې وړوکي دي ورته یم چې ډسټریبیوټ رو ټولې روګانې پر مساوي اندازه فاصلې سره غټې او وړوکي کړه تاسو وګورئ ټولې روګانې په مساوي اندازه فاصلې سره غټ وړوکي ډسټریبیوټ کالم یم ټول کالمونه په مساوي اندازه فاصلې سره غټ وړوکي په دې ترتیب سره داسې کې هم که چېرې ته لیکل ولرې خان مې ولیکه دغه لیکل چېرته وشي سنټر کې د طرف دې طرف چار چېرته دې خوښې واخله په کم لحاظ سره وشي دا رقم وشي دې رقم وشي که نه داسې وشي سیل مارجن که چېرې وګورئ تاسو دا لیکل زه هغه ساحه کې لیکم خو مګر بیا هم دې ځای کې یو خالیګاه پاتې کېږي دومره ساحه کې لیکل نه کېږي دې ته ویل کېږي سیل مارجن ته کولی شې د سیل مارجن په ذریعه یا هغه ډېر کې یا کم کې پورته مارجن صفر ده لاندې مارجن صفر ده چپ طرف ته دومره ده ډېرو مه تاسو اوس وګورئ دا لیکل به نور هم دې طرف ته راټول شي په دې ساحه کې اوس لیکل حتی نه شو کولی او که چېرې کمی نو راشي تاسو دا کم کړي دا ټول ټیبل ما انتخاب کړه او راځم سیل مارجن ته دې ځای کې بل ټیک مارک د الاو سپیسینګ بټوین سیل د خانو ترمنځ ته کولی شي فاصله اضافه کړي فاصله مې ورکړه دا زه وکې کوم د کیبورډ د بټنو په شکل یې ما ته دا خانې جوړې کړي تقریبا یو ډیزاین دی سارت هم موږ ویلي چې دا د ټیبل موضوع ده دلته راغلی د سارت په مرسته کولی شو ترتیب کولو کو یا ا څخه تر زیډ یا له زیډ څخه تر ا پورې دې ځای کې لیکم چې اول دریم څلورم دویم شپږم پنځم تاسو وګورئ ما دلته عدد لیکلي خو مګر ما ګډوډ لیکلي دي زه غواړم دا ترتیب کړم
سارت ته راځم ورته یم په لومړي کالم کې له ما سره نمبرونه دي او اسنډینګ له یې څخه تر زیټه ترتیب کا که ډیسنډینګ واخلم که ډیسنډینګ واخلم بیا راته سرچپه ترتیب کوي له شپږو نه تر اول پورې نو دا زه کې کوم تاسو وګورئ چې دی راته اول دوم دریم څلورم پنځم شپږم ترتیب ریپیټ هیډر رو ډېر ساده مسله ده دې ځای کې زه راځم ورته وایم چې ما ته یو ټیبل راکړه چې ټیبل اووه کالمه یا هم پنځه کالمه او 300 یا 200 دانې روګانې ولري یا وایم چې 1500 دانې روګانې باید ولري او دا زه انټر کوم ټیبل یې راکړي چې 1500 روګانې او 15 کالمه لري دې ځای کې زه لیکم چې شمیره نیم فادر نیم دلته لیکم کلاس دلته لیکم چې مارکس نمبر تاسو وګورئ دا ټیبل زه لرم کله چې زه بلې صفحې ته راځم ما ته هېڅ پته نه لګي زه په دې کالم کې ولاړ یم دا نیم دی دا فادر نیم دی دا کلاس دی دا څه شی دی اوس خو زه 15 دانې دي که چېرې 10-12 کالمه شي بیا به تاسو څه کوئ نو د دې لپاره زه راځم لومړنی رو چې ما ویلي و دته هیډر رو ویل کېږي د عنوانونو رو دا هغه به تاسو انتخاب کوئ ریپیټ هیډر رو به فعاله شي کلیک پرې وکئ اوس به دا لومړنی رو په ټولو کې تکرار راځي تاسو وګورئ په ټولو کې په ټولو صفحو کې تکرار راغلی دی انتخاب دا مې بیرته ډیلیټ کړو دلته هم کمانډ درلوده د کنورټ ټیکسټ ټو ټیبل د لیکنې بدلول پر ټیبل باندې دلته بیرته کمانډ لرو کنورټ ټو ټیکسټ د ټیبل بدلول په لیکنې باندې کله چې ته په دې کې لیکل ولرې تاسو دا انتخاب کې کنورټ ټو ټیکسټ تا ته وایي ترمنځ یې سپریټر یا جلا کوونکی څه شی ورکړي هماغه واخله دا ټیبل تاسو ته په لیکنې باندې تبدیل کړئ ورپسې فورموله ده تاسو هم خسته شوئ چې په فورموله کې تاسو کولی شئ چې محاسبه وکړئ که چیرې بیسیک محاسبه اوسي مثال په توګه مسلسل راغلی اوسي یا داسې مسلسل پر یو کالم کې راغلی یا هم داسې مسلسل پر یو کالم کې راغلی مطلب داسې نه چې یو عدد تا دلته لیکلی بل د دلته لیکلی بل د دې ځای کې لیکلی اوسي زه مسلسل داسې کې اعداد لرم په دې ترتیب سره او غواړم دا ټول زه په دې اخره کې جمع کړم نو تاسو به راشئ فورموله ته او فورموله کې به تاسو وکې چې کله مو وکې دا به اټومیټیکلي تاسو ته کلکولیټ شي یا به هم جمع شي